لګیا دي د الله مبارک به ادبی کوي والله کا الله پیژندل نو قسم په الله کا الله پیژندل تاسو په دا خبره سوچ فکر وکړو چې د دغه زمانه داسې منان دي داسې جوهنان منان دي چې موږ تاسو د دجال ډاله چې لګیا دي او خلک الله رب العالمین مبارک شک کوي شک ورغورځوي شکوان کوي چې الله رب العالمین عرش په قلم باندې جوړوي چې دا د الله عرش دی سوچ وکړو تاسو دا او الله به د عرش نه او د دنیا اسمان د دنیا له څنګه راوځي په مخلوق کې به راوځي او خپل به نور ګورو تعالی کې درای و د جهان د ستر کفاره د مشرکانو بدعتونو ته ناشتي دي او په یو بېمانه به غیرت په نو کې مطالب پیدا نشته چې دوی چې الله په قهر کا کارګه ته د الله عرش دلته چې د الله د عرش په جوړوي نقشه جوړوي ته برا خطلای محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې برا خطلای وای لکو خلق ویلی ان شاء الله تعالی او ډېر ویلی ان شاء الله تعالی او صحیح حدیث راځي ان شاء الله تعالی صحیح حدیث راځي قران کریم آیاتونه په باندې دلالت کوي چې الله په دنیا کې په دغه سترګو نشي لیدل ودای د الله عرش په کلام باندې خلقو نه جوړوي او بیا واس مونږ نه جوړ کی بیا ماشاءالله سمکا ودا جوړ کی او بیا واس مونږ نه جوړ کی او وی چې الله په دې عرش نه د دنیا له څنګه کوي په مخلوق کې نه وي دا حلول شو حلول په کفر دی په دا باندې خو می دوسره 50 مته کوله جګړه کې تیر کړم چې و خلکو داسې ماوي چې الله پارځي کړه دا په مې سره جګړه کې روان دي او مشرکانو به دجانو په دا خو دې می دوسره جګړه و چې الله په عرش باندې دی دا په مخلوق کې ما معنا پته کړو په ما باندې کوي چې ته وایې چې الله رب العالمین اسمان ته دنیا را راوځيږي نو الله په مخلوق کې نه نوځي دا خو ما نه وی دا خو محمد رسول الله وی دا وته محمد رسول الله تراس کوي دا د خلکو علم نه دا د منطق دی دا د اصول دی دا د فقہ دا فقہ دی ولا کړی او په خلکو یې بخای دا امت دغه خلکو بزن سره روان کړی وای او ماشاءالله پاکستان دی او بیا هندستان دی او بیا بنگالستان دی او بیا افغانستان دی یا ورور د مشرک مرګري هم څه کمای نه وي او د بدعتي د مرګري هم کمای نه وي او چې څوک د نبوت دعا وکړي هغه کمای نه وي چې څوک منس شي وای کوسي کې منسوان نه پیژنو ته الله د وجود نه منکر دی والله چې داسې خلک کروڑونو خلک داسې خلک څه کړو په داسې مشرکانو بېمانانو منانو په څه خلک روان دي یو دوه نه دي په کروڑونو باندې روان دي چې د الله د عرش نقشه خلکو له جوړوي چې الله د عرش د عرش نه د اسمان نه چې روږي نه په مخلوق کې حلول کوي نه نوځي پکې دغه الله تعالی به جندلای ځکه دا څه بیا ده کوي آیا مونږ چې وایو چې الله رب العالمین شتا په عرش په پاسه دی علم د صفات ذاتی دی الله برا دی دوی چې نه پاتې کېږي مو ته چې دا څه ما یې ظالما او دا ټول د یو مخلوق الله بلا مخلوق کې څنګه زویا وي او ورته رټ الله اکبر دی ته خپل وی چې الله सबसे बड़ा है یہ ټول نه خاص سوچ ټول نه پوری شي چې څنګه زویا وي دا کوم دوا او چې په دنیا کې الله په نه دی د عالم نه بهار دی الله د عالم نه بهار دی په عالم کې الله نرسي دا ډېر وړوکی عالم دی دا د بے ادبه د بېمانه د کفر نظریات دا نن دغه مشرکانو مولانو چې دوه درې سوه کاله راوچلاونه په خلکو کې چې نه الله په هر شي کې دی په هر ذره ذره کې دی په هر شي کې دی وموږ دلته وایو چې نه الله د عرش په واسه دی په هر شي کې الله نشته د الله علم په هر شي کې دی د الله قدرت په هر شي کې دی د الله لیدل په هر شي کې دی د الله اوریدل په هر شي کې دی ذات دی الله ډېر لوی ذات دی بېدبي معنا ما کوه دا ټول سونه به راجمع کې او یو مشرک بدعتي به نه بختنه او چې تاسو رب الله کې نه نه دا مشرک څه ویي وکړه چې کې دومره وړو کې چې دې په رسول کې راغلی دا خپل مسلم د سلف او د صحابه او د محمد رسول الله مسلک چې الله د عرش په پاسه ده په دغه تو خلو ویل ګونګه شوی
ته ویلې په ګونګې به دا باندې چې په قرآن کریم کې په اووه ځایونو کې الله وایي چې الرحمن علی العرش استوا، رحمان ځان خو په عرش باندې برابر شوی دی. داسې ویلي الله، دا الله ویلي دغه له بې ادبي وي وایي چې دا عرش وي یا د الله نه وړوکی وي، استغفر الله، یا به سره برابر وي یا به یې غټ وي. سوچ به تاسو کول واسي کله وړوکی وي الله په ډېر غټ دی، په وړوکي ځای باندې استقرار څنګه کوي؟ کله سره برابر وي که شریک شو او که بیا عرش دی الله نه غټ شو، تا نه غټ کفر دی. دا د دوی چې دي شکوک و شبهات دي ظالمان. الله د ټولو نه غټ دی، د عرش نه غټ دی او په عرش باندې د پاسه برابرېدل دا د الله صفت دی ذاتي. په قرآن کریم کې الله ویلی دی په اووه ځایونو کې. ته یې څنګه نه منې د محترم؟ او ته څنګه دغله بې ادبي وې؟ او ته پکې دا شکوک څنګه جوړوې چې وړوکی دی او که غټ دی او که درمیانه دی؟ سلام محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه خبرې پته نه وه. مولا د څوک په ذخیره د حدیثو کې وښیي د صحابهو نه چې یو صحابي دا ویلي وي چې الله د عرش د پاسه نه دی. مو د الله په ذات باندې قسم وي چې د پاسه 1,00,000 صحابه دي چې یو صحابي نه دی ویلي چې الله په عرش نه دی. دا ویل چې داسې وي چې الله د عرش د پاسه هسې به نه وي. دا بې ادبي او عرش به یا به سره برابر وي یا به دې غټ وي یا به دې وړوکی دا دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو سړي خپله وینځه وواله، د ګډو وزو رمۍ یې ورته حواله کړې وه. دی به کله کله ورتله په مدینه کې د احد په طرف باندې شمال په طرف باندې دا رمه وه. پسې ویې راغله، پوښتنه یې جوړ کړه ګډې وزې څنګه دي؟ ګډې وزې خو بلکل ټیک ټاک دي او برابر دي، خو یوه د ما نه شر مخ تختولې یې ورنه. بس دا غوسه شو، دا خپله وینځه یې ووله، نو هغې پر یادونه وکړل. نو بیا ډېر سخت خفه شوم. صحابه کې دا پوه وه چې غلطي مې ته وشوه، بیا به ډېر زر پښیمانه. ځکه زړونه یې صفا وو، زړونه یې صفا وو. لکه سپینه کپړه صفا سوتره سپینه کپړه چې څنګه دوغ پرې ولګي فورا ټولې دنیا له پته لګېږي. داسې زړونه الله پاک صحابه ولګېدل. مؤمن یې دوغ مې چې مې راوړو فورا د تنګ شول، خفه دې شول. دا مې څه وکړو یاره؟ فلتمه یوه څپېړې یې ورکړي او سخته څپېړې او بیا پرې خفه و. نبي کریم علیه السلام نه راغله او دا یې ورته وویل ای الله رسوله دغسې مې کړي دي، غلطي او بیا هم رسول الله نه شکایت هم کوي. نبی کریم علیه السلام ته وویل چې که توبه دې ونه ښکله الله رب العالمین به دې په سختۍ باندې ګوره راونیسي. ای الله رسوله ما په زړه کې دا راغلي دي چې آزادان یې بس بل. او رسول الله مې ته وویل چې د دغې ښځې بدله چې دا ازادي وو، دا کومه څپېړې چې ورکړې وو بلکل یې آزاده. رسول الله ویل چې ما نه راوواله دا وینځه، راووست. نبي کریم علیه السلام د دغې وینځې نه پوښتنه وکړه من انا، زه څوک یم؟ هغې ویل انت رسول الله، ته د الله رسول یې. بیا یې ورته وویل این الله، الله چېرته دی؟ هغې ګوته ویل اشرک فی السماء، بره دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم د مالک له ویل چې دا مسلمان او آزاده یې که صحیح حدیث. دغه حدیث نه هم پړتګونه جوړوي دا مشرکونه بدعتیان، داسې دي و داسې دي، وا مطلب یې نه دی و دا مطلب یې نه دی. شکر دی چې په د عالم کې په د متقدمینو کې سلف، تابعین، محدثین، فقها، صحابه د دغو مشرکونو بدعتیانو ملګري نه دي تېر شوي. اوس به یې څه راخیستی په دغو عقایدو کې د قدرت کار نه د بدعتیانو درک نه لګېږي. و دا هغه ډله وه د بدعتیانو مشرکانو چې امام مالک رحمه الله دا په هغه زمانه کې بېعزته کړي. الله دې موږ معاف کړي. د الله لپاره غیرت څوک څه نه کوي؟ نن ټوله دوستي دشمني دا په دنیا باندې وه. چا سره دشمني وي په څه دې ورسره خفه کړي دي؟ خلو چې ورسره مړه بس پیسې مې وې بس تا باندې مې ورسره راوړه، په ځمکه مې لاړو، په پیسو مې لاړو، په ویډ کې مې لاړو، په ویډ کې مې لاړو، خو دا نه ودرېدل چې په الله مې ورسره لاړو، په الله باندې نه کوم ته داسې کوي ما چې په خپل کور کې مې دا نه کوم. داسې پلید و مردار انسان ویلې دا مشرک دی، بدعتي دی، دا هغه انسان دی چې الله رب العالمین په صفاتو کې شبهات اچوي خلکو له. د
ته اوس پرې خپل ربونه پېژندلو والله چې حیوانات هم دا فطرت ته چې الله برابري د حیواناتو د ډنګرو او د انسانان ته یو ماشوم ورکړی ونیسو الله چې دا د فورم دی چې الله برابري دا بېمانان وروسته راولګېږي وایي موږ دغو ماشومانو عقیدې خرابه کړي دی چې نه داسې وایي چې برابري بل څه کوي یو ماشوم بچه دا حیوان دا ماشوم چې کله یې تاسې نه وګورئ دا حیوان چې کله سړی ووهي داسې دا سر برابري داسې تاسې وګورئ سر چې دوري برابري الله په خپله پر یاد کوي دا زغو ولم ظلم زوش چې وی وهي کو سر پورته د حیوان فطرت دا دی چې الله مې برابري د خپلې بدعتي مشرک دا نظریه چې نه داسې به نه وي چې الله به کوي یا به عرش ولولوي یا به الله استغفر الله یا به برابر یا به بدعت